بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم واخ مبخاين ان يكشف بعد دوري همال دير لسما دا اپريل مياشتي دو مني تدا تاشم شادو تاسو دير لسو بجو خبري طول غوري بدي خبري طول كما دي بعد سيمي ونري المهم بيخو خبرو خسر كم دلن رزي دا سومو مخمد وصر لا هر الله سکرنه نه غی کافی خورن لری د خورن ریوال پروگرام د نه میلیون افغانان سره د مرستې لپاره بودیجا غواړي. تیر کال نږدې یو میلیون افغانان له ایران راستانه شوي، یو شمېر ځوانان بې وزلۍ او بېروزګارۍ د ناقانونه کډوالۍ لامل ګڼي. د هېواد وده کې ونډه اړینه بللې، د امریکا پراختیا اداره د افغان متشبسو ښځو ملاتړ کوي. او د ایران پولو ته نږدې په یوه برید کې څلور پاکستاني پوځیان وژل شوي دي. اوس هم ښه راغلاست بشپړ خبرونو ته. د پاسپورټ ریاست مسؤولین وایي په تېر لمریز کال کې څه باندې 15,000 کسانو ته پاسپورټونه ویشلي دي. د پاسپورټ عمومي ریاست وایي نورالله پاتمن رسنیو ته ویلي چې د پاسپورټ د ویش بهیر په عادي ډول جریان لري او هره ورځ 10,000 جلد پاسپورټونه ویشل کېږي. پاتمن ویلي چې د پاسپورټونو د ویش لړۍ په شفاف ډول روانه ده او تېر کال تر 200 ډېر کمیشن کاران او جلکاران عدلي او قضایي ارګانونو ته ورپېژندل شوي دي. ورته مهال د پاسپورټ ځینې غوښتونکي نیوکه کوي، وایي چې د پاسپورټ د ویش بهیر په پڅوالي سره مخ ته ځي او په میاشتو انتظار تر اوسه نه د پاسپورټ ریاست لخوا نه دی غوښتل شوي. د پاسپورټ عمومي ریاست د معلوماتو له مخې په تېر کال کې د پاسپورټونو د ویش له درکه څه باندې 15 میلیارد افغانۍ عواید راټول شوي دي. د کډوالو ورستنیدونکو چار وزارت وایي چې په تېر یوه کال کې له ایران څخه څه باندې 8,000 افغانان هېواد ته راستانه سوي دي. د دغه وزارت شمېرې ښیي چې له دغې مخې 4,000 تنه یې له دغه هېواده راړول شوي دي. دغه وزارت دغه راز ویلي چې دغه کډوال د ناقانونه کډوالۍ د اسنادو د نه لرلو له امله راړول شوي دي. بل خوا یو شمېر ځوانان بېوزلۍ او بېروزګارۍ د ناقانونه کډوالۍ لامل ګڼي او له سرپرست حکومته غواړي چې د کار زمینه ورته برابره کړي. تر دې وړاندې په افغانستان کې د ایران سفارت ویلي دي چې په ایران کې څه باندې 6 میلیونه افغانان میشت دي چې نږدې 2 میلیونه تنه یې د اوسېدو اسناد نه لري. د اوبو او انرژۍ وزارت د وري میاشتې له 14 څخه تر 15 نیټې د هېواد د سیندیزو حوزو په ځینو ځایونو کې د اوبو کچې د لوړوالي او د سیلابونو د راوتلو اټکل کړی دی. یاد وزارت د یوې خبرپاڼې په خپرولو سره ویلي چې راتلونکو 2 ورځو کې د ورښتونو او سیلابونو راوتلو ډېر اټکل د پنجامو، شمال، هریرود، هلمند او کابل حوزو کې شوي دي. په خبرپاڼه کې همدارنګه ویل شوي چې د سیلابونو اوبو د کچې لوړوالی په ځانګړې توګه د کوکچې، تالقان، بغلان، سمنګان، بغلان، بلخ، جوزجان، فاریاب، سرپل، بادغیس، غور، هرات، زابل، روزګان، ترینکوټ، ارغنداب، لوګر، میدان، کابل او خوست، پکتیا، پکتیکا، غوربند، پنجشیر، کنړ او لغمان سیندونو پر لاره او د ذکر شوي ځایونو په ځینې سلبرونو کې شتون لري. دغه راز دغه وزارت له ټولو هغوی ودلو غوښتنه کړې چې هغه خلک چې سیندونو ته نږدې استوګن دي خبر ورکړی تر څو د سیلاب د راوتلو په صورت کې د ځان او خپلو ماشومانو د ساتنې لپاره د سیندونو غاړو کې له هر ډول تګ راتګ څخه ډډه وکړي. افغانستان کې د خلکو د بد اقتصادي او بشري وضعیت نړیوال بنسټونه اندېښمن کړي دي. بیکاري، فقر او کمزوري اقتصاد له امله اوس افغانستان کې میلیونونه خلک له برحال وخت زیات کړیږي، خو نړیوال پروګرام همدا میاشت افغانستان کې د مرستو لپاره د 93 میلیونه ډالرو غوښتنه کړې ده. له بل هر وته افغانستان کې اوس د بشري وضعیت په اړه اندېښنې څرګندېږي. خوړو نړیوال پروګرام هیواد کې میلیونونه افغانان فقر او بې وزلۍ سره مخ بللي او پروانه میاشت کې شاوخوا 93 میلیونه ډالرو مرستې غوښتنه کړې تر څو 14 میلیونه بې وزله او اړمنو افغانانو ته مرسته ورسوي. خلک وایي مجبور دي د دندې په لټه کې دي خو ترلاسه کولو باندې نه توانېږي. ځینې بیا د تېرې بدمرغې جګړې قرباني دي چې اوس په بد وضعیت کې ژوند کوي او د مرستو غوښتونکي دي. او ټول اقتصاد ضعیفه دی، وروګله بیکاره دی، بیروزګاره دی. اول زه خپله وروګله 12 نفره وروګله په کور کې خوراک لرم، نو بیکاري ده، بیروزګاري ده. وروګله کار پیدا شي دا به ډېر ښه کار وي. به خدا برمینه مبارک رمضان برته واقعیت ګپه بزنه مګی چیز برپس شو باشه یا برسر شام باشه الی خدا رو گرفتیم ششتیم دیگه.
هیواد کې د بیوزلو خلکو دې اندېښنو خوړو نړیوال پروګرام هم اندېښمن کړی. یاد اداره وایي تیر کال یې د نړۍ په کچه لوی بشري مرستو عملیات افغانستان کې کړي او لا هم میلیونونه افغانان د فقر او لوږې سره مخ دي. 2022 کال کې افغانان له بېسارې لوږې او خوارځواکۍ سره مخ وو. د دې ورهاخوا طبیعي پیښو یې ژوند نور هم ځپلی و. افغانستان کې په هرو لسو کورنیو کې یوه کورنۍ د کافي خوړو ترلاسه کولو توان لري. خوړو نړیوال پروګرام 2022 کال افغانستان کې د نړۍ په کچه لویې بشري مرستو عملیات کړي. موږ په راتلونکو شپږو میاشتو کې 800 میلیونه ډالرو ته اړتیا لرو ترڅو افغانستان کې میلیونونه اړمنو خلکو ته مرستې ورسوو. خلک په کور دننه د فرصتونو د پیدا کولو غوښتنه کوي. وایي د بشري مرستو لنډمهالې کڅوړې اړتیا نه شي پوره کولی. دوی په مرستو کې د شفافیت سربیره له سرپرست حکومت د حالت تغییر غوښتونکي دي. خرابه ده، کاروبار نشته دی، خلک مجبوره دي، باید خلکو سره کومکونه وشي، د کارخانې جوړې شي، شرکتونه جو هغه شي، خلکو ژوند برابر شي. په دې مرستو کار نه کیږي، باید خلکو ته کارونه برابر شي. بس په دې گزاره کیږي. یو دوه ورځې 15 نفره کور کې زمن می په بټی کې کار کوي، زمن په کور کې یو زمي مریض ده، هغه دوه په بټی کې کار کوي، هغه روزمره بټی چې ودرېږي په کور. اوږده جګړه، بیکاری او کمزور اقتصاد هغه څه ګڼل کیږي چې افغانستان یې اوس د بد بشري وضعیت سره مخ کړی. په کور دننه ځینو پرېکړو یو شمېر نړیوالې مرستندویې موسسې اړ کړي چې افغانستان کې خپل ماموریت پای ته ورسوي یا یې کم کړي. خو په داسې حالت کې چې افغانان او نړیوال له بشري وضعیت اندېښنې څرګندېږي، غوښتنې کیږي چې د حالت سمون لپاره باید په ځینو پرېکړو کې تغییر او سرپرست حکومت باید خلکو ته فرصتونه پیدا کړي. افغانستان لپاره د امریکا پراختیا اداره وایي د افغان ښځینه پانګوالو د کار ملاتړ کوي. د دې ادارې د افغانستان څانګې مشر ویلي افغان حکومت باید ښځو ته د زده کړو او د کار اجازه ورکړي او د دوی حضور پرته پرمختیایي پرمختګ ناشونی دی. ورته مهال د صنعت او سوداګرۍ وزارت وایي چې د ښځینه پانګوالو د ملاتړ په موخه به په تیر څه باندې 1900 کې 300 کاري جوازونه ویشل شوي دي. وخت د اسلامي امارت بیا رسېدو سره په هیواد کې ګڼې بهرنۍ موسسې او انجوګانې وتړل شوې چې په زرګونه کسان ورسره بې دندې او اقتصادي وځپل شو. د اقتصاد وزارت وروستۍ پریکړه چې په غیر دولتي انجوګانو کې د ښځو په کار کولو بندیز وضع کړ، هغه پریکړه ده چې د ښځو ژوند او اقتصادي اغېزمن کړی دی. تازه افغانستان لپاره د امریکا پراختیایي ادارې مشر ویلي په افغانستان کې د کار برخه کې د ښځو له حضور پرته ټولنیز او اقتصادي پرمختګ ناشونی دی او همداراز یې ډاډ ښودلی چې دوی د افغان ښځینه متشبثینو ملاتړ کوي. ښځو ته باید اجازه ورکړل شي چې ښوونځیو او کار ته لاړې شي ترڅو خپل ورځني لګښتونه په خپله وګټي. کله چې د یو هیواد نیمایي نفوس شاته پاتې شي، موږ هغه مهال خپل پراختیایي پروګرامونه پر مخ نشو وړلی. موږ افغانستان کې متشبثو ښځو ملاتړ کوو او هغوی ته روزنه او منابع چمتو کوو. په کابل ښار کې یو شمېر متشبثې مېرمنې وایي د پخوا په پرتله یې کارونه سخت اغېزمن شوي دي او په اوسنیو شرایطو کې د دوی ځان بسیاینې لپاره اړینه ده چې ملاتړ یې وشي. ښځینه سوداګرې د خپلو لاسي صنایعو او توکو لپاره د بازار موندنې او مالي ملاتړ غوښتنه لري. موږ تولیدات لرو، غواړو چې موږ مملکت او د موږ صنعت پیشرفت وکړي او موږ غواړو چې په نړیواله ټولنه کې ځای ولرو او موږ په دې باره د کار کې او د بخش د ښځو او د فعالیت د ښځو لپاره دوی باید موږ سره مرسته وکړي او موږ ته اجازه د فعالیت راکړي، اجازه د کار راکړي. بل لور ته د صنعت او سوداګرۍ وزارت وایي د ښځینه کاریګرو د کار کولو ملاتړ کوي او په همدې موخه یې په تېرو څو باندې 1900 کې په ښځینه متشبثینو 300 کاري جوازونه ویشلي دي. و اوتاف زنان تجارت پیشه دارای 560 عضو می باشد و در حدود 8000 زنان متشبث و تجارت پیشه در تمام افغانستان در سکتورهای صنایع دستی، زراعت، صحت، خدمات و مواد غذایی فعالیت دارند و در مجموع ما از تمام سرمایه گذاری زنان افغانستان حمایت همه جانبه خود را داریم. د صنعت او سوداګرۍ وزارت د معلوماتو له مخې اوس مهال سوداګري ښځې د لاسي صنایعو، کرنې، روغتیایي خدمتونو، صنعت او قانون په برخه کې فعالیت لري. د سوداګرۍ وزارت مسؤلین وایي د ښځینه پانګوالو د کار ملاتړ کوي او هڅه کوي په دې برخه کې لا نورې اسانتیاوې ورته برابرې کړي. پر همدې موضوع د لا ډېر بحث لپاره سره د سکولر د چارشنونکي ښاغلی ډاکټر صادق حمیزو دی. سلامونه حمیزو، څه وخت په خیر؟ کور دی وطن خیر شو. مننه ژوند وسیم. همیزو سپه افغانستان لپاره د امریکا پراختیا ادارې دلته په افغانستان کې د ښځو د کار غوښتنه کړې ده چې دوی ته باید اجازه ورکړي ترڅو کار دې وکړي. فکر کوئ په اوسني حالاتو کې څومره دغه غوښتنې ته زمینه برابره شوې ده چې دا غوښتنه دې ومنل شي؟
بسم الله الرحمن الرحیم سجان زم خپل ور سره تاسو ته د شمشاد نړیوال تلویزیون ټول لیدونکو ته سلامونه او احترامات وړاندې کوم او بیا راځم ستاسو ولته چې ګورئ دلته زمينه عملا ورته مساعده ده دلته زمينه عملا ورته مساعده ده خو دا چې اسلامي مرد بیا په دې باندې اقدام نه کوي بیا هم دا یعنی بعضې مشکلات په ګوته کوي غیر منصفانه دي نور خو اوس یعنی داسې توجیه یا داسې مشکلات هغه نشته ورته چې هغې کې یعنی فرض که مونږ ووایو چې والله د دې خاطر لپاره یا د مکاتب تړل شوي یا د کار د دې خاطر باید ونه کړل شي یا دغه مشکلات دي یا امنیتي مشکلات دي یا داسې بعضې نور څه مشکلات دي چې ښځه د کار ونه کړل شي یا د مکتب ته لاړه نه شي مشکلات ستونزې نشته انشاءالله هغه هوارې شوي دي خو بیا هم یعنې اسلامي مره تر اوسه پورې تعطیل دې ته مونږ خپله مایران یو غوښتنه کوو بار بار دا غوښتنه هم کړې ده چې اسلامي مره ته بس ته اوس تقریبا ډېر وخت ووتلو د دې نه یعنې دښمن او منافق او دښمن په ژرنده د اوبه هم تا ورخوشې کړي دي او په خپله یعنې دلته چې د ته د مشروعیت نارې وهي نیمایي نفوس دا په خپله ناراضي ده دا سمه ده چې ته وایې چې ابدي محرومیت نه ده بلکې یعنې تعطیل ده خو هلته خو ستا د دولتدارۍ نه خو یعنې ښځه چې شوه او ناست ده خو یعنې ناراضي شوله یعنې نیمایي نفوس چې تشکیلوي او د دې سره چې هغې ورور ورته خپه وي پلار ورته خپه وي دا به یعنې نوره ګران دا په خپله یعنې په ځای پرېږده نیمایي نفوس دا مشروعیت هم ته د سوال لاندې راولي د نړیوال معادلې نه هم پاتې او ډېر کم حکمت او ډېر داسې وړکي مشکلات یا هغه به ولري چې ته اوس هغه نشي حل کولی او نه یې حل کوي نو زه فکر کوم چې دا د اسلامي عمارت ضعف ښایي بله اوس تاسو بیا پر اسلامي امارات کړنو پالیسي باندې به هم غږیږو خو د همدغې ادارې له لورې د امریکا له لورې ویل شوي دي چې دلته په افغانستان کې د متشبسو ښځو یا که هغه مېرمنې چې له زده کړو پاتې شوي دي یا په کور کې نیول شوي دي د کار له وجې د دوی ملاتړ کوي په دغسې حالاتو کې چې دلته اجازه ورته نه ده ورکړل شوې دلته زمینه ورته مساعده شوې ده امریکا څنګه د ملاتړ خبره کولی شي د کومو لارو کولی شي امریکا چې د افغان ښځو ملاتړ وکړي دا سیدا خور ټول نو خو یو د امریکای او د امریکای خواخوږي او یا همدردی او یا کیسه او د نن چې مونږ څه وضعیت کې یو خدای ټول د امریکای خبره ده اوس امریکا مې بیا چې څنګه رقم مرسته کوي اوس دا فارس کا د یو ځل اعلان وکړل چې 3 میلیارد ډالر مونږ ځانګړي کړي دي د خزونه د حقوق ده په همکارۍ باندې او په دې باندې مونږ هم پوهیږو چې هغه په یعنې په دغه عرصه کې دوی دغه بودیجه نه مصرفوي چې که نجونه د مکتب نه منی شوي دي دا به ورته د انټرنیټ اسانتیاوې برابره کړي دا به ورته لپټاپ واخیستلی شي او دا به ورته آنلاین استاذ برابر کړل شي نه بلکې پر عضلت او فتنه باندې په دې لګولو باندې او بل یعنې دی چې همکاري د همکارۍ نه زه فکر کوم چې غوښته یعنې د دوی منظور به هم همدغسې وشي چې د اسلامي عمارت سره کار د اسلامي مرد سره تفاهم ته رسېدل چې باید ښځو ته د کار زمینه برابره شي که چیرې یعنې داسې په دا شکل هم غوښتنه وکړل شي یو هغه کې دوی کولی شي چې فرض که اسلامي مرد ته ووایي لکه اوس په دې بلخ کې چې یو ځانګړی مارکیټ فقط د ښځو لپاره یعنې مختص ولو دغسې شکې که دوی غوښتنه وکړل شي خو البته چې امریکا منافقت نه کوي په دغه عرصه کې دی کولی شي خو زه فکر نه کوم ځکه چې د امریکې او د افغانانو سره خواخوږي او همدردي دا ټول افغانانو ته معلومه ده دا ټول افغانان بله دلته په کور دننه څه کول پکار دي ځکه چې د امارات پالیسۍ کې مونږ تاسو وګورو څومره تغیرات پکې راتللی شي د تغیرات امکانات پکې شونه کېدلی شي که نه د دوی پالیسي مشخصه سوې ده د ښځو د کار او د زده کړو تړاو باندې او دلته تغیرات پکې ناشونی دي دغه مسئله چې خپل امارات وایي چې دا موقتي دی دا تعدیل دی او تعطیل فکر نه کوو چې ډېر زیات وځنډېدلو او ډېر زیات وخت ونیولو که په همدغه شکل روان اوسېږو د ښځو د کار تړاو باندې آیا پالیسي کې بدلون راتللی شي که نه همدغه پالیسي چې دوی غوره کړی ده دا د دوی لپاره بهتره شمیرل کېدلی شي داسې ده د ښځو کار د ښځو تعلیم حق خدای ورکړی ده او حق هیڅکله نه پټیږي او نه ورکیږي حق نوم د خدای ده هغه راڅرګندیږي او هغه خپل ځای ته رسیږي دلته خبره ده دغه ده چې اسلامي عمارت نه مونږ هم غوښتنه کوو چې اسلامي عمارت یعنی داسې اندام
راز یو داسې تګلاره مې اختیاروه چې ته هم د ملت سره فاصله واخلې او هم ستا د ملت په منځ کې خواخوږي او همدردي دغه کمه شي دا بیخي له منځه لاړه شي دغسې څه یعنی ته مه اختیاروه او زه اسلامي امارت باندې یعنی بار بار دا مونږ غږ کړی مونږ د امریکې او د بل غوښتنه نه بلکې دا د افغانانو غوښتنه ده جو زما خور او زما لور دا تعلیم حق د باید اسلامي امارت ته زمينه ورته برابره کړي که ته امنیتي مشکل لري که نصابي کې څه ستونزه وي که هر څه ستونزه وي ته باید هغه اصلاح کړي هغه جوړه کړي او یعنی زما خور او زما لور ته د تعلیم زمينه مساعده کړي د کار زمينه ورته مساعده کړي اوس په افغانستان کې بدبختانه افغانستان داسې یو هیواد ده چې داسې یعنی د خونړي جنګونو کور یعنی نارینه اخیسته ده په یو کور کې 15 او 10 او 12 همداغسې تورسرې ناستې دي اوس هغوی یعنی کار ونه کړي څه شی وکړي څنګه به کوي یعنی دا د ګوره هغه څه دي چې د دوی کار هم ضرور ده تعلیم هم ضرور ده او د دوی چاپېریال او دا څه باید اسلامي عمارت ورته برابر کړي یعنی دا داسې نه ده چې اسلامي عمارت غواړي یا نه غواړي یا دا یې نه غواړي بس نه به کېږي نه یعنی باید وکړي باید غوښتنه کوي دا د ملت غوښتنه ده او ضرورت ده باید اسلامي عمارت دې ته کار وکړي او ګړندیتوب ورکړي او تر یعنی اسلامي عمارت چې دا کیسه ماتل کړې ده په تعطیل پښوار باندې متل د ابدي محرومیت باندې نه او ابدي محرومیت تلته د اسلام سره خو بیا په ټکر کې امرځي کړه نو بیا څنګه اسلامي نظام د چې د اسلام خلاف کار کوم بله اوس آیا ممکن کېدلی شي دا شونې کېدلی شي چې په ټولنه کې د ښځو د حضور پرته دلته پراختیایي پرمختګ موږ ولرو که نه د دوی شتون او د دوی کار کول په ټولنه کې حتمي ضروري کېدلی شي یعنې حتمي ضروري نه یو قدم ورېخوه چې کوم یو نوم ورته اخلو هغه یعنی دومره ضرور ده اړینه ده او کله چې زیت کې په داسې اساس هغه کې قرار لرمه په خصوصا د افغانستان یو خو که د تاریخ نه وګورو چې ښځې څومره یعنی په جی ډی پي کې او یا په پرمختګ کې څومره مهم رول لوبولی ده هغه په خپل ځای پرېږدو بلکې که اوس د افغانستان وضعیت موږ وګورو نو ماته د خپلې خور زما سره مټ په مټ یعنی د افغانستان په ودانولو کې بیخي یعنی مبرم او ډېر اړین ضرورت ده او دا رښتیا هم ناشونې ده یعنی تر هغې پورې موږ دغه وړې مشکلات چې دا غټېږي هغه که کورني دي چې هغه بیا رغټېږي او عموما دا د همدې نه یعنی د غټ مشکلات د وړو مشکلاتو نه سرچینه اخلي تر څو پورې چې دغه کیسه اواره نه وي د ښځو کار د ښځو تعلیم دا زمینه مساعده نه وي او تر هغې پورې مشکلات هم د افغانستان نه نه ورکېږي نو زه وایم چې ډېر اړینې بولم ضروري بولم ښځه او خپله خور او خپله لور په هر ډګر کې یعنې ګورئ که چېرې موږ تاسو د خپل د اسلام تاریخ ته وګورو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره په هره غزوه کې حتی خزی یعنی ډیر مهم او ډیر ښه رول ادا کړی چې هلته په غزوه کې هم دوی برخه اخیستې ده هلته د زخمیانو پالنه هلته د مړو د شهیدانو یو ځای ته رسول او هغوی ته ډوډۍ پخول دا یعنی په هر عرصه کې د ښځې ضرورت او ښځه د نارینه سره یعنی یو انرژي او توانایي او خپل ځان ته مستقل یو قوت ده بله اوس دلته بل مسله چې رامنځته شوې ده لکه چې د مېرمنې په کورونو باندې ناستې دي اقتصادي ستونزې ډېرې زیاتې شوې دي په همدغه شکل که روان واوسېږو نور څومره اقتصادي ستونزې زیاتېدلی شي ځکه چې سم نیمه برخه مېرمنو تشکیلوله د کورنیو د مسؤلیت د درلودلو په برخه کې دوی مسؤلې ګڼلی شوې وي او دوی مسؤلیت درلودو په دغه برخه کې څومره نور اقتصادي رکود سره هم حکومت مخ کولی شي او کله چې به حکومت مخ شي نو دغه کورنۍ خو به هم ستونزو سره مخ کېدلی شي د دوی کار کولو اجازې ته څومره باید زر تر زره یو رغنده پرېکړه دې ونیول شي تر څو دوی ته اجازه ورکړل شي چې باید دوی کار وکړي ای د پریکړې د جروالی په مناسبت که درته ووایم چې یعنی دغه نیم ساعت چې د همدا اوس د نیم ساعت پېژندېږي یا د دوی وخت ضایع کوو دا هم د ځان سره ظلم کوو هم د دوی سره ظلم کوو هم د افغانستان د اقتصاد سره ظلم کوو یعنی همدا اوس هم وخت ده چې باید یعنی نوره ورته نه منتظره پاتې شو نه باید تعطیل شي اوس هم باید اجازه ورکړل شي هم د کار اجازه او هم د تعلیم راغلو دې ته خو چې د دوی یعنی ګوره دغه فقر نه پیغمبر د خدای امان غوښتی ده
نو زه وایم چې اقتصاد چې خراب وي خو فقر منځته راغلو اسلامي عمارت فقر چې په انسان باندې څه شی کوي دا مجبور او کېدای شي تا هم په یو وخت کې مجبور پاتې شوی فقر دې تجربه کړی وي ته وګوره چې فقر څنګه یو وضعیت وي د انسان لپاره او خصوصا هغلته که بیا مایوشي هم ورسره یو ځای شي نو زه وایم چې اسلامي عمارت مه پرېږده داسې څه ته د خپل ملت چې بیا د هغې په کنټرولولو کې یا د هغې نه په همغې لارې نه په راګرځولو کې ته هم بیا ډېر ستونزمن وي ډېر بیا ستړی وي او بیا خدای مکه چې ستا نارضایتي دې حتی دې دومره رسېدلی وي لکه مخکې هم چې اشاره ورته وکړله چې بله ورځ په تا پسې دښمن راځي حتی دغه خپل ملت بیا دومره درنه ناراضه شوی وي چې بیا ستا سره هېڅ نه وه خواخوږي نه لري تا ته هېڅکله هغه دښمن نه په نښه کوي وایي چې زه پرېږده چې هر شی کوي ده نه هم پتنګ وي نه هم پتنګ وي نو زه وایم چې اسلامي عمارت دغو ټکو ته جدي او په غور سره باید پاملرنه وکړي. بله، خو وروستیو کې که راوګرځېږو په مسؤلیتونو کې او په دا چې چا ته دغه مسؤلیت ورګرځېدلی شي په دغه برخه کې امریکا مسؤلیت کېدلی شي که نه هلته به حکومت آیا فکر کوئ د امریکا په دغو طرحو په دغو غوښتنو باندې موږ دلته په افغانستان کې د ښځو ته د کار زمینه برابرېدلی شي که نه دا حکومت دی چې مسؤلیت لري تر څو د ټولنې هر قشر ته د کار فرصت برابر کړي دوی ته د اجازه ورکړي د کار یو څه ډېر افسوس سره هغه دغه وایم ټولې نه ولګورې تر اوسه پورې یعنې دغه کار د حجاب مسله دا د وزارت امر بالمعروف مربوطه وه خو بیانات و اظهارات تحصیلات عالي پرې ورکول او بیا تر اوسه پورې زما وزیر د تحصیلات عالي هغې سره دا معلومات نشته چې زه کله خلاصولی شم یا کله نشم خلاصولی په خپله یعنې دلته یو سردرګومي ده دلته هغه واک او مسؤلیت دغه باندې سړی اوس بیخي اوس نه پوهېږي اوس یعنې وزیر اوس مونږ ته دا پته نه لګېږي چې اوس د وزیر چې کاره یعنې څه شی خالي همداسې باید ناس واوسېږي خالي د بل ځای نه ناس خالي په تش په نوم باندې یو سمبول ده که نه خپل ځان نه څه صلاحیتونه او مسؤلیتونه هم لري نو په دې دغه داسې یو مبهمه کیسه روانه ده چې دا ډېره دردونکې ده او خوښینونکې ده سړی هغه غوندې داسې یعنې هغه شي بل چې اوس دا د تصمیم څوک نیسي تصمیم یعنې هغه ادرس او هغه ځای کم ځای ده چې هغې ځای ته سړی هڅه وکړي هغې ځای ته سړی ورشي چې وګوره دغه شی چې بند شوی ده ولې بند شوی ده او یا اوس دلته مونږ وزیر د تحصیلات عالي مونږ ته معلوم شوی ده چې هغه هم دومره دې صلاحیت نه لري چې هغې ته سړی ورشي چې ورته ووایي چې وروره دغه مشکلاتو حل دغه بس مشکل حل کړه که څه مشکلات وي هغه مونږ ته په ګوته کړه نو دلته یو سردرګومي پیدا شوې ده او دغه خورې دا د خلی د امریکا په ویلو نه مه مخکې هم ویلي چې دا د افغان ضرورت ده او د افغان غوښتنه او اسلامي عمارت د افغان غوښتنې ته درنښت ولره دا مظلوم ملت ده خو دلته ډېر غټ غټې امپراتورۍ دي ککرې خوړلې دي دا اوراد نشکوري شوي دي ځکه چې د دې مظلوم او د خدای تر منځ پرده نه وي نو مونږ وایو چې اسلامي عمارت ازموده بیا ته مه ازمویه دلته زورواکي هم ازمویل شوي ده دلته خودخواهي هم ازمویل شوي ده انحصارتوب او استبداد کیسې او دا هر څه شی دا ازمویل شوي دي اوس ته د هغې نه اسلامي عمارت په ګټه اخیستو هغه منفي نقاط چې مخکې ترسره شوي دي هغه ځان ته د اصلاحاتو کې وکاروه تر څو ته هم پایداره وې عزتمند وې مونږ هم عزتمند وو او یو باثباته او د ټول کشر د ټول افغانانو که ښځه ده که نر ده د هغې لپاره د ویاړ د فخر او د خوشحالۍ یو ارزي او هېواد وي دغه دا نه چې زما لپاره جنت وي د بل لپاره جهنم وي زما لپاره زه پکې خوشحالۍ احساس کوم زما خور هغه ځان ته د بندیخانه او زندان بولي نه په داسې باندې بیا هم ناکامه یو دا چې زم ځان ته د ازادۍ او د باغچې فکر د خپل هېواد وکړم زما خور یې هم وکړي او هر څوک یې دلته دا د باغچې فکر ورته وکړي او په ګډه سره کار وکړو یو بل ته ملاس ورکړی په ګډه کار هم سره کړی. مننه، ډېره زیاته مننه، ښه ورځ ولرئ. د چارشنونکي ډاکټر حمید صادق حمید زوی چې موږ سره بحث کړ خو سمځو لنډې دمې ته Thank you.
راغلاست خبرونه دوام ته ملګرو ملتونو یو ځل بیا د خبرو اترو له لارې د افغانستان ستونزې د حل پر غوښتنه ټینګار کړی. د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو ځانګړی استازی د ریاست الوزرا سیاسي مرستیال سره لیدنه کې ویلي چې د افغانستان قضیه د سیاسي تفاهم او خبرو اترو له لارې حل کیدی شي. شنونکي بیا تعامل لپاره د دواړو خواوو ترمنځ د خبرو پر نرمښت او د یو بل د مشروع غوښتنو پر منلو او عملي کولو ټینګار کوي. وقت د اسلامي امارت له څه باندې 3 میاشتې وروسته لا هم د اسلامي امارت او نړیوالې ټولنې ترمنځ د خبرو اترو او تفاهم غوټه نه ده پرانیستل شوې. که څه هم اسلامي امارت په کراتو دا ویلي چې دوی د رسمیت پیژندنې لپاره د نړیوالې ټولنې ایښودل شوي ټول شرطونه عملي کړي، خو بل پلو بیا نړیواله ټولنه اسلامي امارت د بشري حقونو پر نقص او د دوحې له هوکړې نه په سرغړونې تورنوي. منځګړي بنسټونه او هیوادونه بیا د ستونزې د هواري او حل په موخه پر سیاسي حل لارې ټینګار لري. تازه د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو ځانګړی استازی روزا اوتنبایوا د ریاست الوزرا له سیاسي مرستیال په لیدنه کې له افغانانو سره د ملګرو ملتونو د مرستو د غځولو د ډاډ ترڅنګ د نړیوالې ټولنې او اسلامي امارت ترمنځ د ستونزې د حل لپاره پر سیاسي تفاهم او خبرو اترو ټینګار کړی. په دې لیدنه کې افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو ځانګړی استازی روزا اوتنبایوا د خبرو او تفاهم له لارې د افغانستان د ستونزې د حل غوښتنه کړې او په دې برخه کې د ملګرو ملتونو د هڅو ډاډ ورکړی. په ورته مهال تېر اونۍ د بهرنیو چارو وزارت سیاسي مرستیال شیر محمد سنیزی عربي اماراتو کې یوې ناستې ته په وینا کې دا منلې چې ګڼ شمېر هیوادونه غواړي اسلامي امارت په رسمیت وپېژني، خو امریکا په دغه لار کې خنډ واقع کېږي او په خبره یې ټول د امریکا موقف ته په تمه دي. وقتی که شما به دیگه کشورها هم نیکارنه حال بسیاری از کشورها شما باور بکنه که با ما ملاقات خصوصی میده چون شما بگه که اگه امریکا با شما رابط خود جور کنه ما فورا نمیتونم چون تحت تاثیر از اونها نمیخوان اونها با امریکا اقام دشمنی بکنه به اعتبار چیز. شنون کې له اسلامي امارت غواړي چې له نړیوالې ټولنې سره سیاسي تفاهم ته د رسېدو لپاره هغه مشروع غوښتنې ومني چې نړیواله ټولنه اسلامي امارت سره د خبرو د پیل لپاره د شرط په توګه تر څو ورسره د دواړو لورو ترمنځ د خبرو یخ وبشي. راستای تعامل خوب با جامعه جهانی از او جمله با ملل متحد همکار شوند و تقاضایی که اینا دارند کاملا مشروع، مثلا با شدن مکاتب برای دخترها، تشکیل حکومت با پایه های وسیع، اینا کل تقاضای مشروع. این تقاضا را باید مطالعه کنه و بپذیره. این بنفع خودشان است، بنفع مردم افغانستان، بنفع آینده افغانستان است. بل پلو ځینې نور شنون کې په دې اند دي چې نړیواله ټولنې ته پکار ده چې په نړیوالو ناستو او ټولو هغو غونډو کې چې اصلي موضوع یې د افغانستان په محور راڅرخي، باید اسلامي امارت ته د مخامخ ګډون بلنه ورکړ شي تر څو له دې لارې د دواړو ترمنځ تفاهم ته لار هواره شي. نو اساسي لاره دا ده چې باید په نړیوالو غونډو کې دوی ته اجازه ورکړل شي، دوی ته د کېناستو حق ورکړل شي، چې د یو بل غږ واوري، د یو بل آواز واوري او افهام و تفهیم سره وسي، چې په نتیجه کې به هم تعامل ته لاره پرانستل شي او هم به د رسمیت پیژندنې پروسه رالنډ شي او شروع بشي. د ملګرو ملتونو ځانګړی استازی داسې مهال د اسلامي امارت او نړیواله ټولنې ترمنځ پر خبرو ټینګار کوي چې له دې وړاندې هم د ملګرو ملتونو د سرمنشي مرستیالې امینه محمد په ګډون بېلابېلو لاړپورو چارواکو افغانستان ته په خپلو جلا جلا سفرونو کې له اسلامي امارت ورته غوښتنې کړي، خو هغه ډول چې بریښي تر دې دمه په دې برخه کې محسوس پرمختګ نه دی رامنځته شوی. اسلامي امارات وایي د رسمیت پیژندنې ټول شرایط یې پوره کړي دي. د رئیس الوزرا سیاسي مرستیال مولوي عبدالکبیر وایي چې نړۍ باید د افغانستان اوسنی نظام په رسمیت وپېژني، خو کارپان بیا وایي د نړۍ په تاریخ موقت حکومت چې اساسي قانون هم ونه لري په رسمیت نه دی پیژندل شوی. د اسلامي امارت د رئیس الوزرا سیاسي مرستیال مولوي عبدالکبیر په خپلو وروستیو خبرو کې ویلي چې د نړیوال رسمیت پیژندنې ټول شرایط پوره کړي او په خبره یې دنیا باید د افغانستان اوسنی حکومت په رسمیت وپېژني. مولوي عبدالکبیر دغه څرګندونې د ملګرو ملتونو سرمنشي ځانګړي استازي سره لیدنه کې کړي دي. کارپوهان وایي د افغانستان اوسنی نظام واک لري پر ټوله جغرافیه حاکم، خو د اساسي قانون نشتوالی او د سرپرست حکومت موجودیت د دې لامل دی چې پرست ونه پیژندل شي. کله حکومتونه د ملي اجماع په اساس رامنځته شي، په خپله ټوله جغرافیه باندې واکمني د واک انحصار ورسره موجود وي او اساسي قانون ولري یا یوه سیاسي ملي وثیقه ولري، د هغه له مخې نه کورنۍ مشروعیت او رسمیت ترلاسه کوي او دغه کورنۍ رسمیت یا مشروعیت په نړیوال رسمیت او مشروعیت باندې بدلېږي. له بده مرغه اسلامي امارت په راتګ سره موږ لا هم موقته یا لنډمهالې اداره لرو
چې په نړۍ کې هیڅ چیرته د موقت حکومت د رسمیت پیژندلو مخینه نن تر سترګو کیږي. بیا داسې موقت حکومت چې هغه اساسي قانون ونه لري یا قانوني بنسټ ونه لري، له دې امله دغه دوه نیمګړتیاوې باید پوره شي. مخکې له دې چې موږ د نړۍ څخه د رسمیت پیژندنې غوښتنه وکړو، باید پوره خو ځینې بیا په دې اند دي چې افغانستان نوچته ګواښ نه دی. افغانان په یوه واحده جغرافیه حکومت لري او نړۍ ته پکار ده چې د نړیوالو قوانینو په اساس د افغانستان اوسنی سرپرست حکومت په رسمیت ومني. هغه په دې معنا چې د افغانستان جغرافیه د هیڅ چا لپاره تهدید نه دی. دلته یو حاکمیت شتون لري، ولس شتون لري، یو جغرافیه شتون لري چې په دغه جغرافیه باندې افغانان حکومت کوي. د نړیوالو د قوانینو تر سوری لاندې دغه نظام باید په رسمیت وپیژندل شي. څارونکي وایي د نړیوالې رسمیت پیژندنې لپاره لا هم شرایط نه دي برابر. د نجونو د زده کړو د بیا پیل او ښځو ته د کار کولو اجازه د افغان ولس او نړیوالو هغه مشروع غوښتنې دي چې لا هم نه دي منل شوي. زما له نظره دا اشتباه ده. شرایط تر اوسه پورې نه دي آماده. د دې لپاره چې دا د نړۍ ټول هیوادونه، ملګري ملتونه، د نړۍ بشري سازمانونه او په خپل ولس د دوی څخه د دوی د حاکمیت څخه تر نن ورځې پورې همدا دوامدار غوښتنې لري چې د نجونو د مکتبونو دروازې او د نجونو د پوهنتون دروازې خلاصې کړي او د میرمنو حقوق او د میرمنو کار مسله باید تعیین کړي. اما تر اوسه پورې دوی دا کار نه ده کړی. لومړی دې دغه کارونه تر سره کړي چې دا د نړیوالو او د ولس مشروع غوښتنې دي او بیا د نړۍ څخه د رسمیت پیژندلو غوښتنې. له دې وړاندې د بهرنیو چارو وزارت سرپرست امیر خان متکی هم ویلي چې ټول هغه معیارونه چې د رسمیت پیژندنې لپاره یو هیواد ته مهم دي پوره کړي دي او له نړۍ سره په متقابل درناوي ولاړې اړیکې غواړي. جرمني د افغان کډوالو د پناه غوښتنې بهیر د لنډ وخت لپاره درولی. د یاد هیواد بهرنیو چارو وزارت ویلي چې اسلام آباد او تهران کې په دې پروسه کې فساد او جال رامنځته شوی او د شفافیت ډاډمنولو وروسته به یې بیرته پیل کړي. کمرۍ ودونکې میشت افغان کډوال هم یاده ستونزه تاییدوي خو ټینګار کوي چې د جرمني دا پریکړه به یې هلته ستونزې لا پسې زیاتې کړي. جرمنی د افغان کډوالو منلو پروسه د لنډمهال لپاره وځنډوله. د جرمنی بهرنیو چارو وزارت دا پریکړه چې له اعلان وروسته عملي شوې هم ده وروسته له هغې کړي چې جرمني ته د تلونکو افغان کډوالو په پروسه کې د فساد راپورونه راپورته شول. د نوې پریکړې له مخې اسلام آباد او تهران کې به افغان کډوالو ته د ویزې ورکړې پر مهال یوه بله اضافي پوښتنپاڼه هم ورکوي تر څو د یادې پروسې شفافیت ډاډمن کړي. جرمني ته د افغانانو د لیږد پروسه کې د فساد دا تورونه ګاونډیو هیوادونو کې د میشتو افغان کډوالو لخوا هم تاییدیږي او وایي چې له تېرو دوو کلونو راهیسې جرمني ته د انتقال په پروسه کې پرمختګ نه دی شوی. آلمان کې سونه لري او دا غیر منصفانه پریکړه وه چې موږ او تاسو د خبرونو له طریق نه ولیدله. ولې تر ځایه پورې حق به جانب هم دي جال شوی دی. موږ او تاسو ګورو چې دوه کاله د جمهوریت له سقوط نه تیر شوي دي. ولې متاسفانه کوم خبرنګاران چې دلته راغلي پاکستان کې اوسي دوه کاله کېږي چا نوس هم سرنوشت معلوم نه ده. اسلام آباد کې غمیشت افغان کډوال چې جرمني ته د تک شیبې شمیري وایي د یاد هیواد بهرنیو چارو وزارت وروستۍ پریکړې به دوی ته سخت زیان واړوي. دوی وایي پاکستان کې ژوند په کړاو کې دی او له سختو اقتصادي ستونزو سره مخ دي. دلته ګڼ شمېر افغانانو ډېرو مشکلاتو سره مخ دي. لکه جملې نه یو مشکلات دا دي چې د دې ویزه ختمه شي دوی نشي کولی په راحت وګرځي. دلته ویزې ته څه کله اپلای وکړي په ډېر مشکلاتو سره وځي. هم ډېر پیسې باید تاسو ته ورکړي چې تاسو ویزه راوځي. له بلې خوا نور ډېر سخت مسایل دي. لکه دلته د کورونو بیه ډېره لوړه ده، البته کرایه ډېره جګه ده، او هم چنان دي چې د بل برقونه ویش قیمت را زیخ کورنه و چې پخوا دوی تقریبا په 4000 کلدار ورکولي اوس په 2000 کلدار افغانان دا کورنه نیسي. ځکه جرمني ته د افغان کډوالو د انتقال پروسه په چورلټ ډول بند نه ده، بلکې په پام کې ده چې د امنیتي پوښتنپاڼې له ویش وروسته بیرته پیل شي. وخت د اسلامي امارت له رسېدو وروسته جرمني تر دې دمه 28600 افغانانو ته ویزې ورکړي چې په ډله کې 4000 هغه افغانان دي چې افغانستان کې له جرمني ځواکونو سره کار کوي. جرمني ژمنه کړې چې 4000 افغانانو ته به پناه ورکوي چې له دې ډلې 10000 هغوی ته ویزې ویشلي او دغه هیواد کې منل شوي دي.
کند سال بهنه رغلی و افغان ډاکټر د لزګونه بې وزله ناروغانو وړیا جرعي عملیتونه کړي. د عامې روغتیا رئیس وایي دغه روغتیا مرکز کې تیر کال هم سلګونه کسانو تداوي شوي دي او هڅه کوي ساګنی هدف چې 200 جرعي عملیتونه دي ترسره کړي. کندز کې د عامې روغتیا ریاست وایي د ډاکټر غیور عملیات د بې وزله کسانو لپاره وړیا ترسره کیږي او د ټول شمال څخه ورته ناروغان راوړل کیږي. کندوز کې په یو خصوصي روغتون کې د سلګونو ناروغانو وړیا درملنه او عملیات ترسره کیږي. افغان ډاکټر عبدالغفار غیور چې له ترکیې هیواد څخه راغلی وایي د هیواد په ډیری ولایتونو کې بیلابیل پیچلي عملیات په وړیا ډول ترسره کوي. ډاکټر غیور وایي تیر کال یې یوازې د کمچاکي او لپچاکي او سوځېدلو غړو په څانګه کې شاوخوا 200 عملیاتونه ترسره کړي دي. تقریبا شپږ میاشتې مخکې زه راغلی وم، 160 شاوخوا عملیاتونه مې اجرا کړل او دا ځل هم زما پلان دی چې دغه 150 شاوخوا لپچاک او کمچاک او 30-40 سوختګي ماشومان او غټان دا د خیر عملیات کړو. والله د هغې حساب وکړو ډېر زیات مصرف راځي، کنه زما فیس دومره زیات دی چې هیڅوک یې نشي ورکولی. خبر دی که د سواد لپاره کوو. د کندوز د عامې روغتیا رئیس ډاکټر نجیب الله ساحل وایي تیر کال یې د سترګو، لپچاک او نور سلګونه عملیاتونه ترسره کړي او هڅه کوي سګنی هدف چې 200 عملیاتونه دي ترسره کړي. تیر کال ټارګټ چې موږ درلودو سوختګي مریضان هم تقریبا 300 نفره چې هغه سوی شکل درلوده هغه عملیات کړي دي. 500 مریضان موږ د کترک ورته وایي د فردر سترګو چې د هغه عملیات کړي دلته او ختنه د غاښو مریضان دا ټول مجانی دي. البته خدمات خو زیات دي، هغه خدمات چې مجانی دي دا دي. سږکال انشاءالله پروګرام لرو چې هغه کامچاک او لپچاک مریضان چې دي 200 نفر هم تر اوسه پورې موږ پلان کړي دي چې وګورو شاید هدف نه موږ پاسه ولاړ شو. هغوی چې د بچیانو له څیرې شونډو او سوی شکل بزورېدل خوښ دي او وایي د بد اقتصادي وضعیت له کبله یې نشو کولی تر څو د خپلو اولادونو درملنه وکړي، خو دلته یې په مسلکي ډول او وړیا توګه درملنه کیږي. ما بسیار به خوشحالی تفلک های خود را گرفتیم، در اینجا آمدیم، خانه شما از ما تا هنوز کدام پیسی هم نخواستن. دیگه هر کاری که ما انجام دادیم انشاءالله فی سبیل الله بوده. تا حال منتظر عزیزیم که نوبت برسه و اینا در عملیات خانه برون عملیات شون و بالاخره از این رنج و تکلیف و از این مریضی اینا نجات پیدا تا اینکه تمام اعضای فامیلش و خودمون جامعه مون خوشحال شوند و از این رنج نجات پیدا کنند. کم بود و کم بغل است چیز خدای نه اگر افتاش ده دختر نره اینمی ده خلاص یک تاش همی امی رقم لبش امی رقم نشان دار آمده امی کم بود و کم بغل چند سال شد ارکی گو بار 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 امی تایی کم بودی نبود امی نبود گفته آوزی من بیا گفتم بار امی جایی چی میکنه آوزی من بیا گفته من نعمالیات کنه خوشحال. کندوز کې دغه ډاکټر چې د یو خصوصي خیریه بنسټ په مرسته د ناروغانو تداوي کوي او پیچلي عملیات په وړیا ډول ترسره کوي، تیر کال یې هم کندوز او بیلابیلو ولایتونو کې تر 1000 زیات جراحي عملیاتونه ترسره کړي چې لپچاک، کمچاک، پور سوزیدلي، د سترګو او غور په برخه کې وو. عبدالله ساحل، شمشاد نیوز، کندوز. تازه جرمنی ویلی دی چې د افغانانو لپاره په پاکستان او ایران کې د پناه غوښتنې لپاره دغه پروسه لنډ وخت لپاره ځنډولې ده تر څو دوی په دې برخه کې کار وکړي چې څنګه ممکن کېدلی شي چې دلته د شفافیت رامنځته کړي. دا چې د شفافیت بحث څومره مطرح کېدلی شي، رښتیا هم په دغه برخه کې څومره فساد صورت موندلی دی، پر همدې موضوع سره د سکایپ لارې د چارو شنونکي ښاغلی نازک میر زیالمر دی. سلامونه زیالمر، صبح وخت په خیر. وعلیکم السلام. زه هم په خپل وار سره تاسو ته د تاسو اداري او تخنیکي همکارانو ته او د تاسو د تلویزیون له لارې د افغانستان ټولو لوستو ته سلامونه او نیکې هیلې وړاندې کوم. علیکم سلام زیرمل صاحب، د آلمان د بهرنیو چارو وزیر وروستۍ پریکړه تاسو د افغان پناه غوښتونکو په تړاو باندې څنګه ارزوئ؟ د افغان مهاجرو لپاره یو څه که عمومي خبرې وکړو. اول موضوع دغه ده چې اروپایي ټولنه یا اروپایي هیوادونه د مهاجرونو د قبلولو لپاره یو سال شرایط او د شرایطو تر څنګه ځینې موخې لري. یوه موخه یې دغه ده چې د درېیمې نړۍ هیوادونه د خپل د تاثیر او د خپل د کنټرول لاندې راولي او بل په دغه هیوادو کې د مغزونو د فرار زمینه رامنځته کړي او دې ته تر څنګه خپل هغه کوم ضرورتونه چې دوی
بشري نیرو ته لري د بشري نیرو خپل هغه کمپوتيات یا هغه نیمګړتیاوی ور باندې پوره کړي. راغلو دې ته چې اوس د آلمان هیواد هم یو اروپایي هیواد ده، هغه هم همداسې موخې لري. د آلمان هیواد له دې نه مخکې غوښتل چې 10,000 افغانان انتقال کړي، خو چې هغه په هغې کې دوی سره تقریبا څلور اضافه له 4,000 نه محلي کارمندان په افغانستان کې درلودل. نو آلمان دا فکر کوو چې له دغه 10,000 یا له 8,000 کسانو انتقال سره به هم هغه کومې ژمنې چې د ناتو په چوکاټ کې د افغانستان له ولس سره کړې وي هم به هغه پوره کړي چې هغه آسف پذیره افغانان انتقالوي، او له بلې خوا چې کوم ضرورت دی بشري نیرو ته هلته لري هغه هم له دغې لارې نه پوره کړي. خو کله چې د دغه کسان انتقال کړل، اضافه له 8,000 افغانانو نه دوی انتقال کړل، مګم په دغه 8,000 کې اکثره هغه کسانو چې هغه د دغه 4,000 څو سوه کسان چې د محلي کارمندان په افغانستان کې درلودل، د همدغو د کورنیو غړي وو، دوی ونهشو کولی چې د آلمان هیواد کوم ضرورت چې د بشري نیرو لپاره لري هغه پوره کړي. نو ځکه یې دغه موضوع زیاته کړه، دغه د خپل د پذیرش تعداد یې تر 4,000 پورې لوړ کړ. نو کله چې د دوام ځل لپاره دا اعلان وشو چې آلمان 4,000 افغانانو ته هغه ورکوي، قبولي ورکوي، نو دلته ګڼه ګوڼه په سفارتونو باندې زیات، د آلمان په سفارت باندې زیاته شوه، خلکو زیاتې مراجعه وکړې چې په دې کې ځینې خلک په تقلب باندې، حتی د همسایه هیوادو یا د ګاونډي هیوادو ځینې کسانو د افغانانو په نامو باندې قربې ډکې کړې او غوښتل یې چې آلمان ته ځان انتقال کړي، او یو تعداد اروپایي هیوادو ته په همدغه نامه باندې کوسو استفاده له افغانانو باندې دا کارونه هم وشو. له بلې خوا نه وروستۍ کومې جنایي پېښې چې په اروپا کې رامنځته شوې، نو اروپایان او خاصتا آلمان یې دې ته اړ کړ چې آلمان د دغه خلکو کیسونه له هیواد نه بهر په هغه درېمګړي هیواد ته چې دوی ور انتقال شوي وو هلته تر څېړنې لاندې ونیسي. د بهرنیو چارو د وزارت تر څنګه د آلمان د کورنیو چارو وزارت هم خپل هغه کوم فورمونه چې د سیکورټي په برخه کې لري هغه هلته په افغانانو باندې ډک کړي، او د دوی له اراغیزو څېړنو او د دوی نه خپل اطمینان ترلاسه کړي، پس له دې نه بیا دوی آلمان ته انتقال کړي. خبر همدلته پوښتنه همدلته پیدا کېدلی شي چې تاسو دغه ټول مواردو ته اشاره درلودله چې پر کوم برخو کې دوی کار کړی دی، یا څه عوامل د دې لامل شو چې بالاخره دوی دغه پروسه بنده کړي. دوی خو په موقت شکل باندې ویلي دي چې په موقت شکل باندې دوی دغه پرېکړه نیولې ده تر څو دوی ډاډ ترلاسه کړي هغه نور څه به بېرته دغه پروسه پیل کړي. اوس په اروپایي هېوادونو په دې آخر کې څومره باور په کار کېدلی شي چې رښتیا هم دغه کوم تصمیم دغه کومې پرېکړې چې دوی نیسي د موقت نوم ورته ورکوي، موقت پاتې کېدلی شي که نه بېرته پروسه پیلېدلی شي؟ د څه منګه دا چې یو څه نه لرو چې دا چې یو د فشار حالات وګلري چې هغه په هغه هیوادونه چې دوی د مهاجرونو پذیرش یا مهاجرون غوښتونکي یا مهاجرون قبلونکي هیوادونه دي، هغو باندې کوم تاثیر واچولی چې هغه د هغوی خپله پالیسي ده، د هیواد ستراتیژي ده، د هیواد صلاحیت یې په خپل لاس کې ده. که چیرې اړتیا ورته پیدا کړي، که چیرې ضرورت ورته پیدا کړي، کیدای شي یو تعداد خلک انتقال کړي یا هغه خپلې ژمنې پوره کړي، او که چیرې د دوی ضرورت ورباندې پوره نه شي او له دغه افغانانو نه یا له دغه مهاجرونو نه هغوی هلته تهدیدېږي یا د دوی داخلي امنیت ننګول کېږي، نو بیا هغوی هېڅکله په دغه خپلو ژمنو وفا هم نه کوي او په خپلو نو دریږي هم نه. نو بیا کولی شي چې دغه پروسه نور هم پسې وځنډېږي، دا لکه یو داسې یو خیالي خبره واوسېږي، بیا یې وځنډي، بیا یې وځنډ تر څو هغه افغانان چې درېمګړي هیواد ته تللي دي هغه مجبوره شي بېرته خپل هیواد ته راستانه شي. بله، اوس دلته بیا د دغه کسانو برخلیک څه کېدلی شي؟ هغه کسان چې په پاکستان کې میشتي د پناه غوښتنې په تمه پاتې شوي دي چې آلمان به دوی ته پناه غوښتنه ورکړي او هلته د دوی ته ځای ورکړي، تر څنګ په ایران کې پاتې شوي دي، د دغو خلکو برخلیک به څه کېدلی شي؟ ځکه چې شرایط په دغو هېوادونو کې ډېر سخت شوي دي دغه کسانو لپاره. موضوع همدغه ده که یو څه ووایي وراغلو دې ته، اوس په افغانستان کې اروپا ته تګ یو فرهنګ او یو سیالي ګرځېدلې ده. ټول افغانان دغه کوشش کوي، ولو که د آلمان یا د اروپا شرایط لري که نه لري، یا یې د هېواد دننه د دوی خپل اقتصادي وضعیت سم ده او که خرابه ده، په عموم کې ټولو خلکو ته دغه یو فرهنګ او یو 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 کلچر ورته ګرځېدلی ده چې باید اروپا ته لاړ شي، ټوله کورنۍ اروپا ته اوبه شي، که ټوله کورنۍ نه شي وتلی هلته د کورنۍ یو غړی یا دوه غړي په هر رقم په هر شرایط په هر ستونزو کې باید اروپا ته ورسوي.
دا سوې عمومي خبره او بل خبره دغه دا چې یو تعداد خلک واقعا هم له مجبوری نه له مجبوریت نه او خصوصا د آلمان په وادو باندې چې دوی ته وادي ورته ورکړي وي چې دوی به درېمګړي هېوادو ته لاړ شي او پرته له شک نه باید او له انصاف نه باید لرې هم لاړ نه سو. یو تعداد خلکو په ډېرو سختو شرایطو کې خصوصا د پاسپورټ اخیستلو دغه سخت شرایط ترلاسه کړل، کوشش یې وکړل چې د کور کور کې که څه ولري که کورنۍ څه ولري، حتی خلکو خپلې طلاوې کورو د مورګاډۍ ورته خرڅې کړي دي، په کور کې چې څه درلودل هغه یې خرڅه کړي، چا خپل کورونه ګیراو کړل، چا خپل کورونه خرڅ کړل چې دلته یې پاسپورټونه واخیستل او د ګاونډي هېوادو ویزې یې واخیستلې، هغه لاړل هلته ګاونډي هېوادو ته او تقریبا اضافه له دا یو کال نه کېږي چې هغه هلته د انتظار شپې او ورځې سبا کوي. ویزې هم څو وارې تمدید کړي، اتمان چې دغه یو ویزه یا حق لري چې یو وار لپاره په ګاونډي هېواد کې تمدید شي، که دوهم درېیم وارې تمدیدې په هغې باندې اضافه چارجزونه راځي، او خصوصا هغه خلکو لپاره چې دوی دلته خپل کورونه ګیراو کړي دي یا د کور کور کورني توکي خرڅ کړي دي او هغه هلته تللي نه په افغانستان کې څه ورته پاتې دي او نه په ګاونډي هېواد کې څه ورته پاتې دي، نو واقعا که دغه خلک د آلمان هېواد یا هغه هېوادونه چې ژمنې کړي دي دغه افغانان انتقال نه کړي او د هېواد د هېواد دننه هم همدغه چې برنامې ضعیفه واوسېږي او هېڅ نوه د کاري زمینې هېوادوالو ته برابرې نه شي او د هېواد نن هم دغه مشکلات واوسېږي او هغه افغانان اولته د سرنوشت په ګاونډي هېوادو کې پراته وي، نو دا به د افغانستان په روان اقتصادي وضعیت باندې خصوصا د خلکو په ولګه په فقر باندې نور هم ډېر منفي تاثیر وکړي او افغانان به له دې نه زیات سختو کړاوونو سره مخامخ. بله، خپل د افغانانو پناه غوښتنه څومره زیاته سوې ده؟ که دغه هېوادونه خپله پالیسي بدلوي ده خپله څومره د دې دلالت کولی شي چې ګواکې له افغانستان یا د افغانانو لور یا ممکن د افغانانو د نوم په استفادې دغه کسان چې په نورو هېوادونو کې مېشت شوي دي په خصوص لکه پاکستان، ایران، دوی هم د افغانانو په نوم باندې پناه غوښتنه کړې ده له جرمني څخه یا نورو هېوادونو څخه، دغه مسایل څومره دغه پروسه سخته کړې ده، پیچلې کړې ده او بالاخره دا د دې لامل شي چې دغه اروپایي هېوادونه د افغانستان تړاو دي د خپلې پناه غوښتنې په برخه کې پالیسي کې خورا بدلون راولي؟ ما د خپل خبرو په سر کې ویلې چې څو عوامل او چې دغه پروسه وزنډوله، یو عامل له هغو عواملو نه همدغه عواملو چې د افغانانو په نامه باندې ګاونډي هېوادو خصوصا ایران او پاکستان ځینې کسانو د افغانانو په نامه باندې فورمې ډکې کړې او د افغانانو په نامه باندې هلته جرمني ته انتقال شو، یا هغه افغانان چې د نوموړو هېوادو په تور لیستونو کې وو هغه چې هغوی سره یې هلته کیسونه پراته وو هغه افغانان هم هلته انتقال شو، او په اروپا کې وروستۍ جنایي پېښې او بل د خلکو له حد نه ډېره مراجعه دغو سفارتونو ته دغه عوامل ټول هغه، او له بلې خوا نه د اوکراین قضیه چې له اوکراین هم اروپایي هېوادو ته په ډېره زیاته کچه باندې خلکو اروپا ته مخه کړه، له اوکراین نه په میلیونونو کسان هلته لاړل او د اروپایي خصوصا هغه اروپایي هېوادونه چې دوی بشري نیرو ته کوم ضرورت درلوده هغه هم پوره شو، دغه ټول عوامل سره یو ځای شو چې د افغانانو لپاره دغه پروسه وځنډوي یا په دغو پروسه کې نور هم د دقت کچه لوړه کړي، نو همدغه و چې د آلمان هېواد هم لکه د نورو هېوادو ته ورته د خپل د بهرنیو چارو وزارت او د کورنیو چارو وزارت دواړو په ګډه سره تصمیم ونیو چې باید دغه چانډ د هېواد نه بهر وکړي او هغه افغانان چې واقعا هم دوی له آلمان سره هلته سخت دي یا د هغوی کیسونه هلته د قبلېدو وړ دي او دوی په جنایي پېښو باندې یا په جنایي جرمونو باندې تورن نه دي یا د دوی له ورتګ نه اروپا ته کوم ګواښ نه پېښېږي، نو دغه څېړنې به له هېواد نه بهر کوي بیا به انتقالوي، دغه ټول هغه څه دي چې دغه پروسه یې واخیستله وی ځنډوله او هغه افغانانو ته یې ستونزې رامنځته کړې راولاړې کړې چې هغه له هېواد نه بهر پراته دي، د هېواد دننه هم چې دي هغه که ستونزه یې که هر څه وي خو بیا هم د هېواد دننه دي، ستونزه یې له هغو افغانانو کمه ده چې هغه د هېواد له بهر نه پراته دي، نو که ووایو د له دغه څو عواملو نه یو عوامل دغه و چې بهر ګاونډي هېوادو هم د افغانانو په نامه باندې سوی استفادې وکړې او ځانونه یې تر اروپا ورسول او یا یې د دوی په نامه باندې کیسونه ثبت کړل. مننه، ډېره زیاته مننه ژوندی سي زیرمل صاحب. تاسو نه هم مننه. خیر سي، مننه. د چارو شنونکو ښاغلی نازک میر زیرمل چې موږ سره بحث وکړ، راګرځو د خبرونو دوام ته.
لم پکتیا کې ګڼې سیمې له ماینونو نه دي پاکې شوي او هره میاشت خلکو ته مرګ ژوبله اوړي. پکتیا کې هغه کورنۍ د مرستې غوښتنه کوي چې شاوخوا دوه اونۍ وړاندې یې د ناچاو د توکو چاودنه کې لسو غړو ته مرګ ژوبله اوښتې ده. یاد کورنۍ له اسلامي عمارت او د ماین پاکۍ له موسسو غواړي چې له خطره ډکې سیمې پاکې کړي او د دوی لاسنیوی وکړي. شاوخوا دوه اونۍ وړاندې د پکتیا څمکنیو ولسوالۍ سلیمان خیل او بټ کلي د ګلبادشاه په کور کې د سهار چای څښلو پر مهال بخارۍ کې د پخوانۍ سرګلولې له کبله چاودنه رامنځته شوه. د دغه چاودنې له کبله یوه ښځه او دوه ماشومان ووژل شول او د دغه کورنۍ اووه نور غړي ټپیان شول. چاودنه په بخارۍ کې وشوه، شاید دا د زړو اوسپنو د پټکیو له امله وي. په دې کې موږ درې نفره شهیدان ویر کړل او اووه نفره موږ زخمیان لرو. موږ قرباني ویر کړه، زیاته قرباني، کور مو ویجاړ شوی دی، ټول ژوند زندګي مو پیلن د لاسه ویر کړی دی. ګوګړ چې کلونه وړاندې د یوې پیښې له کبله نیم بدن فل شوی وایي چې د کورنۍ اقتصادي حالت یې ښه نه دی، د ټپیانو د درملنې لپاره پیسې نه لري او اسلامي عمارت او مرستندویه بنسټونه دې ورسره مرسته وکړي. موږ زیات ضرورت لرو د ټولو مؤسسو نه، د نړیوالو نه، داخلیانو نه، ټول نه مداخله ده چې موږ سره عجل هم کړي وو کې زخمیان مو په شپخانو کې دي، په کور کې والا کې هېڅ شوي، په زخمیانو ته د تداوی لپاره هېڅ هم پیلن نه لرو او زه پخپله په دا حالات کې هم هېڅ هم دیواسه پوره دي نه. نور محمد شاه هم د دغه قرباني کورنۍ بل غړی دی چې میرمن او یو ماشوم یې د چاودنې له کبله وژل شوي دي. نوموړی له اسلامي عمارت او د ماین پاکۍ له موسسو غواړي چې د دوی د سیمې په څیر د ټولې هغه سیمې پاکې کړي چې لا هم د پخوانیو ماینونو خطر پکې شته. خپل ټیمونه ولیږي او ناچاودېدونکي توکي چې په لاس ورځي هغه باید ټولې کړي او داسې مثال د ځای ته انتقال کړي چې هغلته دا پېښه رامنځته نه کړي. نو داسې غوښتنه لرو او باید ډېره توجه ورته وکړي، لکه ماین پاکۍ مؤسسه باید په دې برخه کې ډېره توجه وکړي. د معلوماتو له مخې لا هم پکتیا او د سویل ختیځ سون اړوند نورو ولایتونو کې ګڼې سیمې شته چې له ماینونو نه دي پاکې شوي او له کبله یې هره میاشت په اوسط ډول لس کسانو ته مرګ ژوبله اوړي. حکمت نیازی، شمشاد نیوز، پکتیا. کابل کې وه خیریه بنسټ شاوخوا 300 بېوزله کورنیو سره د خوراکي توکو مرسته وکړه. د مرستو په دې کڅوړه کې اوړه، غوړي او نور خوراکي توکي شامل وو. د مرسته ویشونکو په خبره چې د اړمنې له وړاندې په نښه کړې وو. مرسته اخیستونکي بیا د لنډمهال اړتیاو پوره کولو لپاره د مرستې کافي بلې، خو وایي که دندې او کوچني کاربار ورته برابر شي بل ته له لاس اوږدولو به خلاص شي. همدې سره مو خبرې ټولګه پای ته رسېږي. له ملتیا مننه کوم. ښه وخت ولرئ.